او بیای توبه و باسلا پس تاغینا و اصلاح اکڑا پس یقیناً دا اللہ بخون کے مہربان دے وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ اومدارنگے تفصیل سر بیانو من آیاتنا چه حق ظاہر شی او ظاہر شی خکار شی لار د بیمانو وایا یقیناً زمان اکڑے شویم د دینا چه بندگیو کم دا آغا کسانو چه تاسو ارامدد کوئی دا اللہ نما سوا وایا زتا بیداری نکوم ستاسو دا خواہشاتو یقیناً پا دا وقت کے زبا گمرائم او نبزیم دلار مندن کنا قل اوایا یقیناً ز یم پسفا ستر دلیل دخپل رب د طرفنا و تاسو دروغ جنتیا کڑی دا داغی دلیل یا داغی اللہ او داغی دی کتاب ما عندی نشتر زما پہ اختیار کے آغ عذاب چھ زر غواړی تاسو اغی لرا ند اختیار د پیسلے مگر دیو اللہ بیانوی حق او دا اللہ دیر غور دے د پیسلے کون کنا قل اوایا لو ان عندی کچری یقیناً وی زما سخا آغا عذاب چتا سوی زرغواړی فیصلہ بکڑے شیوہ دکار پمین زما او پمین ستاسو کے اللہ پوہ دے ظالمان او خاص دے اللہ سرا شابیان دا غیب دی لا یعلمها ندی معلوم اغا مگر دے اللہ تا او دا اللہ پوہ دے فاغس چیدی پا اچھکے او پلمدکے او نغرزیگی یو پانا مگر دا اللہ خبردار دے دا اغینا او نیو دانا فتیارو دا زمکا کے او نشتر اس یو لون او اچھے مگر دا ٹول دی پاغ کتاب محفوظ کے او دا اللہ اغزات تے یتوفاکم باللیل چھ اخلی تاسو لرا ادکوی تاسو لرا دشپے او پوہ دے پا آغا چھ تاسو اکوی پرس کے بیا بپور تکی تاسو لرا پا جن سے دا غرس کی چی پورا کڑیشی اغا نیٹا مقررہ یا خاص دے اللہ تا ستاسو واپسیدہ او بیا بخبر در کی تاسو لرا پا آغا چی تاسو کول مخکنو آیتونو کے دا خبر ذکر شوا چه دا خلق آیاتونا دا اللہ نمانی عذاب با پیرازی والذین کذبوا بآیاتنا یمسهم العذاب ندلتنا ادب ذکر کئی چه ډیر خلق دا سشتا چه اغی خود اللہ آیاتونا نمانی لیکن چه کم خلقوں کے
عقیده د قیامت شتا نو اغی یا روا انابت والا کافر چی دی اغی کے با اللہ لار کئی او اغی با پا دیبان دی لار مومی زدی و عنادی آغتا فائدہ نوار کئی خو قرآن انذار کے فائدہ شتے چکم کافر انابت والدی نو اغیل پا دی قرآن یرور کوا بیاور پسے دیو اعتراض جوابم دے و ادبم دے مشرکین رالل پیغمبر پاک توئی دا تاثر چکم خلق دے دا غریبان دا زان اوشڑا نمنگ با تا امنو نو اللہ ادب ورکی او اغی توئی جواب ورکا او پیغمبر پاک توئی دا غریبان دا زانو نشڑے بیا اغیوے ویدائی کے اخلاص نشتا دی دنیا لراغلی دی نو دا غی جواب اوکا ما علیک من حسابهم او بیا سلسلہ را روانوا نو پاغ سلسلہ کی عقبہ تبلیغ ذکر کئی چه تخوب لگیائے مسئلہ بکے د قیل او د قال خبر بشوروی اعتراضات بکیگی نو پتا با اعتراضاتو کی یو دا اعتراض یو دا عقبہ پا پتا رازی او دا عقبہ صرف پتانا دا با تمام حق پرستو راغلی وی او پر حق پرستو برازی چه خلق بدتان انکار کی ولی دا دا اللہ احسان یواز پتا دے ولی دا پا مسئلہ یواز تپوئے گی نو چاگئی داغا امتحان پتا رازی او دا اعتراض کئی نستا جواب بدائی چیز شکر گزارم دا اللہ چه اللہ زمان دا کار اخلی او زب شکر گزارم نزکب اللہ زمان دا کار اخلی بیا دی دغه اعتراض کے داموے چه تاسو باندې آواز اللہ احسان کړه دے پرون دلتا زمنگ سرا کپر او شرک کے پروت وے او نن رالے زمنگ سرا ڈغری وے نوے آو نا پویتیا کہ میں گناہ کڑو نن میں توبہ اخکلے دا اللہ ماپ کڑے نو دویم عقبہ ذکر کئی چھ دا امتحان با امرازی چھ تا تبوئی تجائلے توحید نا علاوہ دا تالا بلا مسئلہ در زینا نو داغی جواب کئی توحید زکا بیانون چھ دا توحید پا دے سر بیمان جدا کی گی او لار دا بیمانو پا دے باندے آبی علیگی او بیا اعتراضات دا اغی او جوابات او آداب ذکر کئی او دلائل پا مسئلہ باندے وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ وَيَرَوَا پدی قرآن آکسانو لرا یخافون چیریگی اغی ایحشرو دینا چی جمع بکل شیخ پل پروردگار تا بہی کی ضمیر راجے دے قرآن کریم تا قرآن باندے انذارو کا مخ کی وی تشویشی زونه دی نماشی دی و نسبل سشید دا خدا دی لائٹ بس پریک دا میں بندو
بس چې سرات لاله راغلی ماشي نه دي سبل را مخ کې وي ډېر ظالمان داسې دي چې هغوی قرآن کریم نه مني نو وایي ګوره یاد ساته دا هغه زدیان او عنادیانو انابت والا خلق کاغا یهودی دے او کاغا مشرک دے عام خوچ انابت پکشتے او عقیدہ دا قیامت لری آغا عقیدہ چی دا قیامت لری دیلا پہ انذار ورکا پا دیبان نکار کئی خو بیان اشنا خبر ذکر کئی عقیدہ دا قیامت لری خوچ مشرک دے کاغا بیا یہودی دے او کاغا نصرانی او کا عام مشرک نو گوره یاد ساتا پا عقیدہ دا قیامت نماب کوم ترسوی چه شرک او کپر نی پر خودے زکے نماب کوم چه کپر او شرک تے پکے نو گوره التبے اللہ دوستیو نے کیوں نہ ببل سوک دوستیو نہ بے سوک سپارشو کی نشنا خبرے کی یو خبر داشوا کافر چه انابت والی نو آغا اویا روا پا آغا باندے قرآن اثر کئی چه سو قیامت منی کد تصور د قیامت دارا روانو پا یهودو کیوم نو نسواراو کیوم سرد دینا چه آغا یهودو نسوارا اغینا آغا خپل دین چه دینو آغا پات شویو لیکن آغا تصور پاغی کرا روانو دارنگے تصور دا قیامت فیل جملہ پاغ مشرکینو کیمرا روانو نو اللہ وی چه کل قیامت یو سڑے منی نو کاغار سوک دے دا کسنا سینابت وی پا دی قرآن کریم اغلر زیر ورکا لگا قرآن کریم وی فذکر بالقرآن من یخاف وعید یا ان فی ذالک لذکرہ لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید یا چرت قرآن کریم وی وجاہدہم به جہادا کبیرا پدے قرآن کریم باندے دی سرا لوی جہادو کا انقلاب رازی پا قرآن باندے نو انقلاب مقصد دے دا دیو جنا بیان قرآن دا جہاد کبیر دے دا جہاد کبیر دے او دا دی قرآن کریم دا بیان سر سر بیا دے لطور راغستل جہاد اکبر دے وَأَنذِرْ بِالَّذِينَ وَيَرَوَا آکسانو لرا پدے قرآن چیری گیا گئی عقیدہ لری اگئی چه جمع بکڑے شیخ پل پروردگار تا نبی دی لرا دا اللہ ناما سوا سوک دوست ولا شفی نسوک سفارشی عقیدہ دا قیامت لری خو سوک بے دوستیو نکیو نبا سوک دلرا سفارشو کی ولی وجداوا عقیدہ دا قیامت پکیوا لیکن داغی سرا سرا پکی کو پرو شرکو مو نو صرف عقیدہ دا قیامت نہ پکاری گی او دام معلوم شوا چه مشرک لرا شفارس نشتا دا دا قرآن کریم نظریه دا او دا دا قرآن کریم آوازو ندا و صدا دا نو چه مشرک لرا سفارش نشتا نو دا مشرک دا پتا با کمزای لگی چه دا مشرک تے او دا چه دے نو موحد دے دلتا خوار سڑے داوه که ابو جال خزان تا مشرک نوی او خویز شازاده د شازادگانو او خزان تا مشرک نوی یا دنن زمانی دا ٹیکداران دیوبند چه اغی غریبان کلا مسئله راشینو اغی ٹیکداران دیوبند آبیا کل یهودی او کل نسوارا او کل مشرکی او کل بدتی او کل سپی او کل خینزیر خود ٹیکدار دیوبند آنار سو جوڑی گی اگا حیولا دا جاپانی پرزدہ پارزہ کے لگی ہر شیطی جوڑی گی لیکن ہر سو خودے لیکن چکلا
ټیکدارۍ لرا شي نو بیا داغه نه سره د شرک څوک غټ موحد نی. دا پته به کم ځای لګي، دا پته به قیامت کې لګي. نو شفارس به مشرک لرنی آغا ټیم با اللہ اعلانو کی دا شرکو دا توحیدو. وامتازوا اليوم ایوها المجرمون، دا اعلان چې کلوشی نو التو پته لګي مجرمان جدا شي. نو مشرک با پته لګي چې دا مشرکو سره د دینا چې دا وې د توحید کولا. اوس چې دا پته التو لګي او جدا شي نو دا پته بالته لګي. نو ګوره یاد ساته قبر والا ته دا پته نه لګي چې مال را موحد راغلی دی او که مال را مشرک راغلی دی، د په اختیار کې دا فیصله نشته. نو چې نشته او دا فیصله نشي کولی، نو چې پته ورته نشته نو د پتې لګېدو نه مخکې سفارش هم نشي کولی. نو ګوره یاد ساته قبرونو والا سفارش نشي کولی. او چې څوک د قبر د پاسه ودرېږي ورته وایي چې زه تا ته وایم او تیراله خدای ته ووایه، نو دا مشرک دی. دا الله د فیصلې نړوان دی لګیا دی. او شفارس کوي بلا اذن او دغه ته شفاعت قهري وایي، دغه ته بیا شفاعت قهري وایي. مشرکین الله تبا دی. د دې وجې نه علامه آلوسی رحمه الله اغم لیکلی دی تفسیر رولمانی کې. دارنګ علامه آلوسی شکری غایت الامانی کې هم لیکلی دی. دارنگ علامہ برکلی حنفی رحمہ اللہ زیارت القبور الشرعیت والشرکیہ اغی کلی کلی دینو ابن قیم رحمہ اللہ اغاثت اللحفان کے او کشف السطور کے اغی کلی کلی دی. دا ټول علماء کرام دا خبر ذکر کئی چې کم سړی دنیا کې د قبرونو نه د سفارش قائل دی وای چې زه تا توام تیراله خدای ته وایا قبر والا تولار دے. نو دا کې سړی پرز د قیامت باندې د انبیاء کرامو د شفاعت نه به محرومی. لیس لهم من دونه ولی ولا شفیع، دی به د قیامت پرز د شفارس نه محرومی. ولی دی مشرک شو، او چې دی مشرک شو نو مشرک لره بیا هلته سفارش نشته. چرته په دې د دوکه نه کی چې تا ته وایي راځه او موږ دیګ بندیان یو او منگا چه ده نو دا سفارش تا تو دا مڑی وی اوری. نو دا مڑی چه اوری نو دا بیا سفارش هم کئی چرتا پده دو کنی کی. او دا قرآن کریم بیان کوا انقلاب پده باند رازی و انذر بیهی چرتا وی ان فی ذالک لذکر چرتا وی هازا بلاغ للناس چرتا وی هازا بیان للناس. دا د انقلاب کتاب دی او انقلاب په دې باندې راغلو. اوس به هم انقلاب په دې راځي، خو شرط دا دی چې د انقلاب خلق وي، انابت والا خلق وي. ضدي او عنادي کې هغه کې انقلاب ناراضي. دا هغه ځای چې دی نو هغه جهنم دی. چا کې چې یاره دا نو هغه ویاره په دې قرآن آبا سر قبلی. ولا تطرد الذین يدعون ربهم بالغدات والعشی یریدون وجہ. دی کے بل ادب ذکر کئی او دفع دے اعتراض دا غیدا وی دا غریبان او شڑا منگ بتا سر شو، منگ بستا خوالا را شو، منگ بستا ملگری شو. نو دا غی جواب را غی ولا تطرد الذین او ادب دے پیغمبر تا ولا تطرد الذین مشڑا کسان چرا مدد کئی آئی خپل پروردگار بالغدات سبا والعشی او بیگا رز و شپا. یدعون مراد یا توحید فی الدعا والاستعانت تے او یاد دینا مراد ذکر دے چھ توحید فی الدعا والاستعانت راشین بیا دنیا کے نور تمام سے زنا آسانی او دا بنیادی شہد توحید فی الدعا والاستعانہ. نو ذکر دا ذکر کئی یاد دینا مرادیات دا اللہ دے، ذکر دا اللہ دے. مطلب بداشی کم خلق چے صرف اللہ را مدد کئی او اللہ رز او شپا یادئی. نو رز او شپا کی چے اللہ یادئی دا خلق گورے دا زان جدا نکے.
ولی یریدون وجه غواړي دی رضا د الله مخ د الله دا د ځانه جدا نه کی نو چې دی الله را مدد کوي د الله د رضا او د الله غوښتنې نه دا خلق جدا نه کی بنیادی شی هغه دی چې خلق دوستانه کوي نو د هغه دوست انتخابو کی چې کوم الله والی دنیا کې نن چې کوم چرچا ده شیطان شو پتہ نشته مزه نشته دته ولا کوم ځای دته دکه عائشہ بس دا توجه صحیح ده دکه څنګه لم صحیح او څنګه ده داسې زور اخلي کوي دوره شي چې صحیح ده صحیح ده نن دنیا کې چرچا ده خبره ده خلق د دوست انتخاب کوي لیکن د دوست انتخاب چې کوي نو هغه دنیا والا ګوري د دوستانه طریقہ د پیغمبر پاک نزدکا او د الله د قران نزدکا چې الله پیغمبر تسخای مالداران رالل هغه مالداران پیغمبر پاک توي مونږ تا سره کېږو خدا غریبان لړکا دا غریبان لړکا خو پاغه کې غریبانو کې توحید او هغه کې د الله رضا وا او پاغه غریبانو کې آی کی دینداری وا او بل طرف دا مالدارو خو پاغه مالدار کې دی بی دینی وا دینداری نه وا دا خبره وکړه الله بنیاد د دوستانه ذکر کو چې ګوریات ساته دوستانه داغي معیار دا دی چې او سړی موحد دی کاغه بیا مالدار دی او که غریب دی خو چې موحد دی او رضا د الله د پکې نو بس دی را نږدې کا صرف مالداری باندې د دوستانه انتخاب مو کو مالدار پرېږدا صرف مالداری باندې د دوستانه انتخاب مکو چې توحید پکیو نو کا مالدارو نورا نږدې کا ابو بکر مالدار دے لویا مرتبه دا ولی مالداری مشتا نوالتا کی توحید و اخلاص مشتا حضرت عثمان مالدارو مالداری مشتے و للہیت او خلوص توحید پکے مشتا دا معیارو گرزو نو ابو عبداللہ ابن مسعود غریبو نو غریب دے لیکن او کیا للہیت شتا و اخلاص شتا نو آغا ملگرے کا صرف غریبی پدے چا سر دوستانی مکٹ کو کتار سورا مالدار او کار سورا لوی مرتبے والے نو چه غریب سرستا دوستان دا نو آغا برقرار ساتا او کمالدار ہر سمرہ دے خوبی دین دے نو دوستانا کٹ کا او چه مالدار دے او دیندار دے نو تاغ پا دوستانا باندے زان تسپک مگوراغ سخزا داغ دا دیندار لیاس کوا داغ دا دیندار لیاس کو دا معیار اللہ خود وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ مشڑا آکسان یدعونا ربهم چرا مدد کئی آئی خپل پروردگار بالغدا سبا والعشی او بیگا پدا سیال کی چغواڑیا غی وجاو مخد اللہ
مخ وجہ بلا تشبیہ بلا تمثیل وجہ دا اللہ دا پارا ثابت تا بس دا خبرو کہ بلا کے بلا تشبیہ منگے منو ایمان دے پہ آمنتو باللہ کما ہوا بے اسمائی و صفاتی دا خلا منگا نابالغو چھ منگتے جماعتونو کے خودل لیکن چکلا بیمانی نو آگوی یر جی دے اسماء و صفات نمانی تو اسماء و صفات سنگا منی مبتدعین رالل پا اسماء و صفاتو کے لارل نو آگئی چھ دے معطلو گرزیدل داغین انکارو کا نو دا نور رالل چھ دو قرآن و دا دیس پنم باندے دا گپ بازار گرم کڑا دے نو آگئی پاکی مجسمہ و مشبہہ و گرزیدل دا تا اسماء و صفات منل تا اسماء و صفات نہ دو قرآن رڑا کے منلیو او نہ دے دو قرآن پر رڑا کے دا سلف صالحین عبارات راغستیو خواہش پس روان وی لاڑے پاگے کے مجسمہ و گرزیدے بلا خبر دام معلوم شوا یدعون مراد یوما نما اکڑا یذکرون چھ مراد تینا ذکر دے سبا او بیگا ذکر دا اللہ کئی او پدے باندے مقصد رضا دا اللہ وی دا خلق زان ترا نزدے کا خود ذکر دیکھلا کلوئی پلان کی وہی کتاب لکھلے پریٹینا دا پریٹی نے کتاب لکھلے او ذکر بالجار ثابت کرے دا پریٹی زنگلونو کے ڈیر وائی گرزی کے خیری دا سلو رخ پو دا دو رخ پو دا پا دے باندے نہیں چاہے افریقہ کی دنیا بدعتیان دی دا دنیا بدعتیان دیا تورو کے صدا ہونا دا چاہے افریقہ نے کتابو لکھے دا دی زائنا بدعتی تلے نو پا افریقہ کے پاتشو نو جو بس آگا دی کتابو لکھی ذکر چاہلی چھے مکو آگا استدلال دائی چھے قرآن وئی چھے اذکر اللہ ذکرن کثیرہ اللہ دیر یادوئی چاہتے نے انکار کردے دے خبر استاپ دے ذکر کے دا چھے دا رز والا ٹاکے دا والا بیا چه کم دنو پوسٹر لگے ادا بیا والا ٹیم ٹاکے ادا بیا چه کم دنو منیٹر پا کے مخی تکینی ادا بیا چه کم دنو شلغاتی جوڑا کردے دا شیطان والا شاغت ورکی دا ذکر رات ثابت کا قرآن کریم کے او احادیثوں کے او دا سلف صالحین پا زمانہ کے پوشوی کہ توائی چه داو نو ما تب صرف تحریفات نکے پا خواب ہم تغ بدتیانو دائبا بے یار جی ایلہ اسقاط شتا کم زائی کے دے قرآن کے دے وہ زائی ایلہ اسقاط بے پا قرآن کے راغلے ایلہ اسقاط مروجہ خواہ ندے ہیلو آیاتونا بے راغستل او دا اخپل ہیلہ دو کب اعتصابتول ہیلہ بے نپی جندہ او اگے کبلی گیا ہو ندک بے ثابتول دا دیو جن شیخ القرآن رحم اللہ اصول سنت کے ناشنا اصول ذکر کری دی شیخ القرآن رحم اللہ بدتینا بدا تا پوسنا کے چھ ما تا قرآن نا دلیلو خیدار ظالم بچے خود ٹوٹ پورن لگی آئی او تحریب پا شروع کی وہ پورا او آیات پیش کا دا توائی ما تا عمل دا صحابہ کے و عمل دا پیغمبر کو خیا کہ توائی چھ دوابا دا سنت شتا ہاں کم زائی کی دا قرآن کی دا ہاں ادعو ربکم انگو دا جمع راغل یا کنا دا خپل رب نا پا جمع غوارے نو اے بیا خو چھ کم نا قرآن کے دام راغلی دی چھ فاتو حرسکم نو ٹول راو باسے او پا میدان کو تاو درے گئی غلطم شروع کے دا سی دلیلو دا خو بیا دام راغلی دی نو تو سکے دغا بیا کے چھ میدان کی بلی گیا ہے دیکھو با پورن تحریفو کی و توائے دوابا دا سنت پا حیات اجتماعی ما تعامل دا صحابہ کیوں خیا دور دو خلافت راشدہ کے ماتو خیا شتا چرتا نجنشتا بیا نو دارنگے کد توائی چی میلاد نو میلاد مروجہ چی دا تاکما شلغاتی جوڑا کڑیا دارا تو خیا قرآن کی دی ولی پیغمبر تا اللہ رحمت ندیویلی چو امار صلناک اللہ رحمت للعالمین او بلزہ کے رازی قل بفضل اللہ و برحمتی پا بذالک پل یپرہو پر رحمت پا خوشحالی کے نو پیغمبر رحمت تے پر رحمت خوشحالی دا منزک میلاد منا دا میں صغرے شو دا میں کبرے شو تو صغرہ کبرہ صغرے کبرے دا بتا تا ہوئی دا بتا آیا دا تحریفات خوبتا کے تو قرآن نا خوبتا کے لونا جوڑا کے
خو قرآن ما ته د عمل د صحابو کې چې دا فهم دا غیو په دې آیاتونو چې دا تکم استدلال کې پیغمبر عمل نو کړي صحابو عمل نو کړي ما ته عمل د صحابو کې وایا قرآن په احادیثو سره چرا واخلې رڼا د احادیثو کې او رڼا د احادیثو کې قولن فعلن تقریرن او بیا په سنتو د خلفای راشدینو کې هغه کې را واخلا علاوه پته لګي دا څه خو یو ساړه صرف قرآن راوالی اب تحریفات کئی بل بس صرف حدیث راوالی اب تحریفات کئی او بل اغا بچه کمدن و خواہشاتو پسی پا بل سکے روانی دا مالا اللہ نظام چرا کردے نو آب قرآن ما تا دام ہوئی چه قرآنو منا خو آغا ما تا دام ہوئی چه احادیث تا پیغمبر صحیح احادیثو منا نو ما تا دام ہوئی چه صحابہ کرامو پسی روان شاہ نو ما تا دام ہوئی چه دا خیر القرون زمانہ پسی روان شاہ دا ټول بگوری اللہ دا ذکر بالجار چه تا جوڑ کرده دا شلغاتی پیجنی پخوانو تا پته اوسانو تا پته نشته دا شلغاتی چه تا جوڑا کرده دا دی شلغاتی طرز عمل چرتاو خیا دا چې کمدنو دوکا بس سپین پټکے ہوا شین پټکے ہوا او بس را جمع شا او بای پیران دی او کله د ختم نبوت پونو میں خورا او ختم نبوت پخپلا ممانا چه سڑے وی یهودو سم برحق دی دے ختم نبوت منی چه سڑے وی نسوارا اسم برحق دی دے ختم نبوت منی دے دا قادیانی نا دا پاس دجال دے دار قادیانی نه د پاسه دجال دی قادیانی د په مخ کې شاهزاده ردا دغه نه د پاسه دجال دی چې سړی يهودي او عیسائی ته برحق وای نو د خو اوسم وای چې د عیسی نبوت جاری دی او پاغه باندې که سوګزینو هغه صحیح دی د خو اوسم دا وای چې حضرت موسی علیه السلام نبوت جاری دی الان کې د ایمان تقاضا دادا چې هغه نبوت هغه چې دی نو دغه طریقې ختم شوی دی منسوخ شوی دی اوس بس صرف او صرف د محمد عربی طریقی او دا دا قرآن او دا حدیث آوازو بس دوکی دی کلا پا یو نهج او کلا پا بل نهج اللہ وی دی لرے کا دی دا ڈوڈی لرا غلی دی دا غربت لرا غلی دی دا غربت نتنگ دی نو تا سرناس دی وی دا عیسیٰ بے پتا نشتا جواب را گئے دی خوبا داوئی اسم داوئی مړوي دا تا ته چناستی دایله ډوډۍ نه ملاویږي مدرسو کې چې کم خلک دین زده کوي کنه وای دایله ډوډۍ نه ملاویږي دغه اعتراض کو په پیغمبر باندې و دا ډوډۍ لرا غلی دی د تعالی خوراک لناستی او تاسو هغه عالمی مبلغ هغه لوی ګاډری دروغجن هغه یو ځای کې ویلی دي و اصحاب الصفنا استدلال نه د پکار چې دا مدارس والو اخو اوږي تګي خلکو ډوډۍ تباناستو کچا به ډوډۍ راړه الله اکبر پښه دا دې غریب خپل مدرسه کې دغه ځای کې يهود او نصارا او نه ډوډۍ تناسته او پاغه باندې نېشنلټي د ټوله دنیا غسته ده صرف د مکر جړای زده کړي ده زوس خټولو خلکو پیجند 2005 د چې بمارت کو نو داسې والا کا پیغمبر باندې چرت کې ها یاد دي تاسو ته استا شمولا چې په ما پتو ور کړی دی چې چا مړ کنه دا سلو شهیدانو ثواب دی او دا غټهبنا اوس ټولو خلکو پیجند نه او اوسم دا یاد ساته مدارسو کې چې کم خلق دي ا صحیح صلاحیتونو والا خلق دی پاغی کې داسې مالدار خلق شتا چې ستاغونت خلق اغي اخلي او پاغی کې داسې مشتا چې غریبان دي خو د اخلاص هغه چې کم دنو غرونه او هغه د اخلاص والا دي ما علیکا نشتر پتا باندے من حسابهم دا حساب دا غینا من شیئن ذرا برس شے وما من حسابکا او نشتر ستا دا حسابنا دا توردن ذکر کی گی ستا دا حسابنا پا غی باندے من شیئن ذرا برس شے کا اشڑا تا غی لرا فشیبتا من الظالمین دا ظلم کا انکنا دا ما او تعالی دب را کئی نہ پیغمبر پاک سوک شڑل نہ آغا ظالم گرزیدہ و نہ ظالم گرزیدلیو لیکن ما او تعالی دب را کئی چھ گوڑے یاد ساتا
چې ایمان والا دی نو کمالدار او غریب دی نو ځان تیرا نږدې کا ستا د دوستانې معیار دا به پیسه نی ستا د دوستانې معیار دا ګوره چې دی نو هغه به الله اکبر ایمان وي آبا هغه د الله والا خلق وي نن ملاوم پیسې والا ګوري یو سړی د ظالمي او داغه ظلم د برملا ثابت شي لیکن مولا له پیسہ پکار دا آب آغا تا نزدی کیگی او چھے بکیگی تبلیغیم جو داغے کے پروتے نو دا چی سیاسیانو پس کم خلق منڈے ہوئی جو آپ پا داغا نیت لگیا دے چی ارے جی دا دے زنگل غوئے دے او کدا خوصیتین چی تر ترا پریوزی نو آسے بور پسے گرزے نو اگا نا خورا پریوزی نا گیدار طول رس چی دے نو غوئی پسے او گرزید چی دا غوٹا با دا دن را پریوزی چی ترا پریوتا خوان خطے وے دا را پریوزی نا اگا زان لجہنم دے اگا دا حل من مزید چگے وئی اگا دا علم مزید چگے ہوئی چھ نور را لوڑا کا نور را لوڑا کا ادا غریب چھ کم دن اور پسے شاشا تکیگی چھ گینی دنا بدا شیر را لوڑا شی نرا لوڑا کیگی تے اسے با پسے گر سے فتطردهم پشر شڑیت دی لرا شعبت من الظالمین دزان سرا دزیاتی کون کنا وکذالک فتن بعضهم ہاں چکل تو قرآن ذکر کے او دا اللہ والا خلق دے زان سر راغست دے نو دا باطل پرستونا و پتابان دے تبلیغی عقباڑن بنی رازی و امتحان بدارشی چتابان دے دا اعتراض بکی مڑا یواز ترالی پتا اللہ احسانوں کا زمان پدی کلے کے خودم را غٹ غٹ مولیان دی او گورا آغا مولی صاحب سمرا خکل سپین پٹکے والی سمرا مزیدار گیرہ دا او روزہ نماز کو تنکریم لگئی نو سارے دا مخ نرنا کھیجی انائی خانہ کے بیا میں کپم کی نو سارے بیا دا مخ نرنا کھیجی داو گورا مدرسوں کے نائی خانے جوڑے پہلے پیخور کے او دارنگ کراچائی کے مدرسوں کے دننا نائی خانے جوڑے کڑے مولا چھ تقریر لزی نو اول ال تک اگر نائی خانے تلڑشی نو پاششو کے کپڑے واچائی بل شان چیزو نہ جوڑ کی یا خدا یا پاکا میک اپ ولو کی ولے چھ لگ ڈیکوریشن برابر شی چھ اثری ڈیری نو پا دے تقریر کے با سری چھ دزار نہ چھ کم دنو گل چاہت امیر صاحب جوڑ کر تک گل چاہت امیر صاحب چھ دزار نہ جوڑ کر پا دی کے با سر رازی پا دی کے خواہ سر نہ رازی بلی کے اثر نہیں ہاں ٹھیک دا تاکہ باسری خلق بدر نصبل شان متاثر شی سنور صلب ہے دا تکیگی نور تقریر مغریر کے دے اثر مسار نہ رازی تقریر کے دے اثر نہ رازی خواہ اللہ اکبر تا باندے بدا اعتراض کئی یرجیا یوازے تے التو گورا آغا مولی صاحب چاغ سر پزرگونو باندے مولیان دی او آغا مولا صاحب چاغ سر چکم ننو دا سے خلق دے او آغا پلان کیس برگ چھ ماشاءاللہ دا آغا دا پانڈائی نا سوتلائی نا تاویگی دا چه ده اغا دا مسئلہ ندا کرے زمان پکلی کی خویولوی صاحب اق صاحبو او اغلا بر طول خز امرات لے اغا دا خزو نام پردن کولا او لاس پہ پہ وغا اغام دا مسئلہ چرتا ندا کرے او تر آلے یارت دا خبری کے تا سنگ چل لے واضح تا سو باندے احسان دے و توائے شکر دے ز شکر گزارم چھ اللہ دا کار زمان آخ لے او توائی چھ دا بلچانہ دا کڑے یا واضح تے کے نو دا لویا مسئلہ دا چھ تم پہ اقرار کے او کتوائی چھ تاسو کو پرون زمان سروئی نو ٹھیک داو منگا تاو سرو منگام گناو نو کے پراتو منگا نام گناو نہ کے دل منگا نام ظلمو نہ کے دل منگام شرکیات کرو خونن منگ تا اللہ تعالی مہربانی دادا چھ ما تیغم آپ کڑ دیو ما توبہ اخکل دا زبدا مسئلہ کوم چھ اللہ ما تزما گناو نہ نورم ماف کی وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ دارنگے کذالک کی قائد مستمر تا اشارہ دا مخ کے کسانو باندے دا امتحان را غلیو نو پوسنو باندے با دا امتحان رازی وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ دارنگے امتحان کرو منگا دزنی ددائی باندے پزنو نورو سرا لیقولو چھ اوائی دا خلق دا معترضین اوائی بطور انکار اہا اولائی آیت دا اغا خلق دی
یعنی ندی مړه اها اولائے آیت دا اغا خلق دی من اللہ چی اللہ احسان کردے علیہم پدائی باندے من بیننا زمنگا پمینس کے ولی یواز دا دی سا نمڑا دا ندی ولی دا یواز دا مولا دے زمنگا غی ولی دا کدو پانے ویلی دی سا ولی دا زمنگا غی دا توت پانے ویلی دی سا ولی دا یواز دے راغے ولی دا یواز دے پوئیگی دا ہر کلی کی دا سی منگ چی نوی نوی رالو اور آپ پاریخ شو او منگا دا مسئلے شروع کرنو دا بالکل دا غشانتے ہوا ہر یو براغے ولی دا یواز مولا تے ولی دا دنیا یواز تا پا سربان را غستے دا ولی دا ٹھیکادار یواز تے دا قسمہ قسم تعبیرات وی ولی یواز تا کوئے گے او کلبا یو مولا را گئے او ہم تا گئے سباب مناظرے کلبا نقدو کرا گئے نن با مناظرے متیرازا کینا پوشوی بس نقدو کی خبر دائرہ زی پا کی پار چا باندے خو بشر تی چه کل سڑے مسئلہ بیان کی او چه مسئلہ نہ بیانی بیا خیر خیریتی آر سوک راجیو تاوی ماشاءاللہ ستاغن تی خسڑے نشتا علیس اللہ جواب دا غیدہ علیس اللہ آیا ند اللہ قوا بشاکرین پا بیانا ان کو دا مسئلے باندے اللہ تا مسئلے بیان ان کی خمالم دی شکر گزار اللہ خپی جنی شکر گزار آغا دے دا اللہ چے آغا مسئلہ دا اللہ بیانی او یاد ساتا مسئلہ پٹانا کے کار سمرا حالات پتا باندے رازی نو دا شکر دے لوی دا اللہ چے تا مسئلہ بیانے بیا آغا حالات اللہ سازگارئی او دا سے نظام بتاتا جوڑئی چاہ نظام بتاتا حالات سازگارئی یاد ساتا آغا اقبال دغی تا اشارہ کئی آوئی تندی بعد مخالف سے نہ گھبرا اے غقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے انقلاب رازی تبا گورے چھ حالات خرابی گی لیکن در حقیقت آغا سازگار کی گی آبتا برا اچھتائی آب استاد ترقی ہوئی ظاہر کے تنزل خکاری لیکن آد ترقی ہوئی ہاں چکل یوازے تو مسئلہ ذکر کے نو دے با پتا باندے دا اعتراض کئی چھ تا جائل وے تو قوم پرون منصر وے نن سنگا دا مسئلہ کے نو پیغمبر تا دب ذکر کئی چھ گوریات ساتا مخ کی گناہگار کافر مشرک و ننستا ملگر دے نو دا غی ہر کلے وایا اغت زاڑ گناو نمیادو بلکہ اغلا تسلی ورکوا ورتوایا اللہ بخون کے مہربان دے اللہ بدے بخی او دی کی دغ جائلانو تام پیغام شو چا مخ کی گناہگارو دتا سرو نن اغ توبہ اخکلی دا نو اغ تبا اغ پیغور نیادے وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ ماشاءاللہ او ناشنا ادب دے مخ کیوی انتخاب دمل گرو چکے نو پہ ایمان باندے ہوکا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ملگر تیا چکے پہ ایمان باندے ہوکا او دے ایمان ملگری زان لہو گورا ایمان والا ملگری خپل کا مالدار دیں کا غریب دیں خو ایماندار او گورا نو اس وائی گورے چے دغا ایماندار در ترالل ستا ملگر دے ستا در لراغے ستا دیرے لراغے او ستا کور لراغے نو گورے آت ساتا پد باندے تنگ نشے ہر کلے و توایا دے ایمان ملگرو باندے تنگ نشے ہر کلے و توایا پیغمبر پاک مکہ مکرمہ کے ناستے ماشاء اللہ توجہ کوا سوکرا زی درومنا صحیب اگورا دروم نرا رواننے نو چرتا اگورا سوک دا بشو نرازی سوک دا مدینی نرازی اطراف دا عالم نخلق را رواننے او داغے دوستانے معیار صرف او صرف ایمان دے پیغمبر پاک ٹولو تہر کلے وائی او داغے حفاظتم کئی پنام ور کئی اغی تا آدابم کئی داغے دا بچاو پرکم کئی او اغی تا وی گوریات ساتئی پدے بدخ پلزانو دا ایمان حفاظت کوئی دوستانہ پدیوا سوک دا روم را غلی دی سوک دا بشو را غلی دی سوک چے دے نو دا مدینی نرا غلی دی سوک دا مکی دی اطرافو دا عالمنا خلق رازی او داغے معیار دوستانہ صرف چے دے نو آغا ایمان دے آغا ایمان دے او ہر کلے ورتوئی نو ایمان والا آغی انتخابو کا
صرف په پیسو انتخاب مکو صرف د پیسو انتخاب چې چا په کور د رشتہ کې کړه دی رشتہ کې پیغمبر پاک وی دا رشتہ به خدای نه کامیابی دا رشتہ به خدای نه کامیابی دا پیغمبر پاک ویلو من تزوج امرأة لمالها لم يزده الله الا فقرا چاچه د یو ښځې سره نکاح صرف او صرف د مال د پاره وکړه یا یو نکاح د یو سړي سره صرف او صرف د سیر پاره چې دا مالدار دی دیله ورکم نور دیندارۍ ته نه قتل پیغمبر پاک وای دا با الله غربت لبوزي دا با الله روان لبوزي انتخاب په دې رشتہ کې هم دا ایمانو کا فظفر بذات الدین فظفر بذات الدین دین والا غورا کا نو کبیا دینو مو او دنیا مو نو نور علی نور لیکن ستا ترجی هغه بدین لئی نو دارنګه ملګرتیا چکه پکلی کې نو ملګرتیا پکلو کې په دینداریو کا دانا چې بس تاسو ځان لملګری چې عجز دی نو هغه ته مه نږدې کېږه که هغه هر صورت تقوادار دی ځان پې در تبت ښکاري او چې مالدار دی صحیح که نو که هغه هر صورت بېدینه دی نو هغه ته نږدې کېږه او په هغې د ته ځان ښه ښکاري دا مرض مولیانو کې هم دی دا مرض په تبلیغیانو کې هم دی دا مرض چې دی نو په عوامو کې خو ماشاءالله ماشاءالله آخو بس چه دے نو پار سکے دے الا ماشاء اللہ اغا امیان چه اغای که اللہ خودی پیدا کرده دا خودداری پیدا کرده دا نو اغوی زا هر سو قربانو لے شم خو زمیر نشم قربانو لے دا زمیر آواز نشم قربانو لے او دنیا کے اغا انتخاب چکئی نو اغا غربت و مالداری تا نو گوری اغا ایمان تو اغا ایمان تا گوری نو مخ کیوی ملگرتیا چکے نو پہ ایمانو کا دلتوئی چھ آغا ایمان والا ہر سوک دے او ستا در دروازے لراغے نو دا اغا قدرو کا اللہ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ ہر کلا چرا للتا تا آکسان چھ ایمان راڑی زمن پایا تنو باننے فَقُلْ وَاَوَتَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ ہر کلے دیوی تاسو تا مرحبا دیوی تاسو تا پا خیر راغلی دیوی تاسو تا ویلکم دیوی تاسو تا در ټول مانے یا دعا دا سلامت یا دیوی پتا سباننے دا مطلب نہ دے چاگا دا آغا طرف نراغلے رے انو آخو بسلام آغا کئی نو دا آغا طرف نراغلے سلام و تتو کا نا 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 ہر کلے دیوی تاسو تا آب سلام کئی تبو تار کلے وعلیکم السلام پا خیر راغ لے وائے تبو تویل کم وائے تبو ورطا اللہ خوشام دید وائے تبو تا ہر کلے و مرحبم بزیوف الرحمن وائے دامانا مراد دا یا دعا دا غیتا چرال در لخوالا نو دعا ورطاو کا تاسا خیو سڑے راغے دے ایمان پمین راغے نو چھ نور سنش کولے نو دعا خورتو کا وائے اللہ دے سلامت ساتا اللہ دے سلامت ساتا بیداتیان غریبان نہ پا قرآن پوئی گی او نہ پا حدیث پوئی گی نو اغی غریبان چھ پوئی گی نا نو بس یو سلام السلام علیکم یا اہل القبور لی دلے او نور پوئی گی نا نو ایر دا سلام چکم دا نو گورو کنا دا سپی سلام کے ندیزہ سلام سا مطلب تے دا چھ نپوئی گی نو غریب اغبیا تتا تورائی خیجئی اللہ اللہ کتبا ربکم مقرر کڑے دا رب ستاسو پخپل زان مہربانی دا دے خبرے چھ یقیناً شان دا دے چاچے عملکم منکم دا تاسونا سو اند بدئی شرک اوکا بیدت اوکا زنائے اکڑا لواتت اوکا یا تینا سنور کمیو شو بجعالت پنا پویتیا شویتی ثم تابا من بعدی بیائی توبہ و باسلا پس دینا و اصلحا او اصلاح اکڑا فإنہو پس یقیناً دا اللہ خون کے مہربان نے اللہ گناہگار در سخر آگئے او اسی ایمان راوڑ دے نو توایا گورے خپا کی گما اللہ دے سلامت ساتا خپنشے اللہ پدی ایمان باندے گورے گناہو نماپ کئی الاسلامو یهدم ما کان قبلہو
تا ایمان راوړی دی ستا هغه ګناهونه مخکني هغه معاف دي که تا هر څه کړي دي تا ته رب کریم معاف کړي دي. الله ادارنګې استغفار چې دی نو اسلام کې در نه کوم ګناه شوی دی نو هغه معاف کوي. تسلی ورله ورکا او نرمه خبره وکا. ما کان الرفق فی شیء الا زانه، نرمی چې کم یو شي کې وي نو هغه شی ښایسته وي. وما نزع عن شیء الا شانا، نرمی چې د کم شي نه وځي سختی راشي نو هغه بد رنګ کې. نو هر چا ته سختې مکوا. ستا ملګری تا څخه راغی نو هغه ته نرمې او خوږې خبرې د تسلی وکړه چې دا غزړه د الله سره نور مولګي او د الله په غفوریت او د الله په رحیمیت د هغه نورم خبره راشي او نورم ایمان راشي. هغه ته ووایه الله غفور الرحیم دی. مړه الله داسې غفور الرحیم دی. الله توحید دومره لویه مسله ده. آغا حدیث دا بخاری کے رازی اللہ وی او زما بندہ مالا دا گناونو ڈک از مکراڑا خمال توحید راڑا شرک مراڑا زدرتا دا مغفرت ڈک از مککدم. نو چی موحد ملگر راغے او یر جیمان گناہ کی گی وہ تخدو زخی دا تموایا نا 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 وتوایا گناہ پریدا او زکے پریگدا چو گورا اللہ سمرا مہربان دے سنگ گناہ ماپ کئی نو چی آپ ما دورا مہربان دے دا سترگ داغا نعمت نو داغا گناہ داغا نو دا دل او دماغ دا ہر صداغ نعمتنا او زیر روزانہ نا شکری دا دے ہر اندام باندے کو موغا ما بیام ماپ کئی نو دا سے مہربان بادشاہ خلاف نہ دے پکار. خکل خبر ورته وکا مهربانه خبر وکا او اغلا تسلی ورکا او دا دغه نه په ته جوابم شو چې هغه وی مړه پرون مونږ سره ویاو کنه نه پوهتیاو نن د الله دربار کې توبه تای پولاړم. الله دې زمونږ د ټولو ګناونه معاف کړي او دا چې الله دې زمونږ ستاسو ګناونه د تمام مسلمانانو موحدینو تمام ګناونه اللہ دے دا دنیا او آخرت کے دا مخلوق دستر کو پھٹو ساتی. اللہ یو صفت دا دے یا ستارو، دویم صفت دا اللہ دام دے یا ستیرو. یا ستیرو یا ستار پردہ چون کے وا ستار بادشاہ زمن گناہونا معاف کے او اللہ پمنگ پردہ واچے. وا ستیرہ ډیر پردہ چون کی بادشاہ زمن گناہونا پټو ساتے. زمنگا استا گناہونا دا اسمان دزمو کے دا دے ہر سنہ ډیر دی منگا دم رہیو خو آغا اللہ مہربان دے. خطا ہے دیکھتا ہے پر عطا ہے کم نہیں کرتا نہ جانے اپنے بندوں پر وہ اتنا مہربان کیوں ہے. آ ډیر مہربان دے. زما درزی گناہ تو گورا زما دشپی گناہ تو گورا زما دسترگو گناہ نو گورا نو زمنگا د غوگونو گناہ نو گورا نو زمنگ د دل او د دماغ غلط فکرنا سوچو نو گورا زمنگ د لاسو غلطی او گورا نو زمنگا اللہ اکبر د خپو غلطی او گورا نو زمنگ د شرمگاو نو غلطی اغاو گورا. ہر انسان رز او شپا تیار رنا کی لگیا دے گناہو نہ کئی لیکن اللہ دا آغا اللہ دا خپل شان مناسب ناشنا آواز کئی. اللہ ویا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اے زمان آغا بندگانو چھ تاسو پخپل زانونو زیادے کردے قسمہ قسم گناہو ندر نشوی دی گوریات ساتا زیادے دی کردے خو نا امیدہ نشے زماد درنا زماد رحمتنا نا امیدہ نشے ز غفورم ز رحیمم ز ستارم ز ستیرم ز قریبم ز غفارم زمان اغوارا زماد در کے
وجاړه زدي ګناونه معاف کوم ز در باندې پردا چوم بیا د الله نظام هم داسې دی تذکره بدا په تذکره باندې بدل کی مخ کے بد مشہورو مڑا دا خوڑیر بد عمل دے دا خدا دے دا خدا دے دا خدا دے لیکن چکلا آغا پا سچائی سر توبو باسی او گناہ پریدی وا اللہ تا پا مارا ہم کڑ دے ننزتا تا توبو باسم توبہ تائف ما داغی اثر داوی بیائی سوک پا آغا بد نم نیادئی بیائی یادئی پا خنم باندے وی لکا گوارے مخ کے بلشانو اس بلشانو ماپیم کی سغپور دے ماپیم کی اور رحم دادے چھ پردی پہ اموا چاہی ڈیرے اور رحم دادے چھ آغا بد نم ورلا پا خنم باندے بدل کی خود دمرا خدا کنا دا کنڈ زویا سخو بویا دا اللہ در تا خرجو لازمی دا کنا اللہ اللہ وکذالک کلا چتا ملگری تیارے ملگرو تا قرآن ذکر کے نو اغیبا دویم امتحان دویما عقبہ تبلیغی عقبہ دویما بدام رازی چتا تبوائی مڑا بلا مسئلہ نشتا یو شرک دے مشرک دے بدت دے بدتی دے توجہ کوئی یو خبرکم مخ کے موحدین ملگری اغو کی درد و دا مسئلے رد شرک بے کو نو رد بدت بے کو گوارے زوینم پدے خپلسترگو زوینم پدے معاشرہ کے چھ دا موحدینونا مسئلے دا توحید او دا سنت باندے او رد شرک او دا بدت کے آغا غیرت اوزی نشتا توحید باندے پخر نشتا او دارنگے مسئلہ دا سنتو باندے تحدیث نعمت بیان نشتا دارنگے رد شرک نشتا اور رد بیدت نشتا صرف دانا بلکہ دمرا خبر لاڑا کہ صحابو تا سوک بدر دوئی نو دا غی سرکینی او پاسی دا غی سر ملگر تیاگانے نو کسوک آئیم مو پاس بدر دوئی نو دا غی سر ملگر تیاگانے و توحید باندے ام غیرت ختم شو سنت باندے ام غیرت ختم شو نو پا ائمہ ام غیرت ختم شو پا صحابہ ام غیرت ختم شو گورے دا پسترگو باندی دلی دلکی گی نن دا لی دلکی گی غیرت نشتا دا غی سرا ناستا پاستا و اغی زان ترا نز دے کئی او خپل لرے کئی دا ظلم شورو دے دا ظلم شورو دے پا ہر کلی کے شورو دے پا ہر چا کے شورو دے او آغا غیرت پا توحید و سنت ختم شو مپات پرستی دا مپات پرستی گوریات ساتا دا دا زوال سبب دے کدا تا ترقی گرنے نو گوریات ساتا دا ترقی ندا دا زوال لے دا اعتراض پا پیغمبرو وی صرف دا مسئلہ چھ لا الہ الا اللہ صرف دا مسئلہ بستا شروع کردے دا تو خود جاہلے اللہ اکبر وی زبد دا مسئلہ ذکر کوم دا توحید دا خو آغا مسئلہ دا چھ دیلا اللہ ازمکا و اسمان پیدا کریو دیتا گورس پکو نگورے دیلا خو اللہ ازمکا و اسمان پیدا کریو دا خو آغا مسئلہ وا دا توحید چھ انبیاء کرام اللہ دیل را لے گل او دا تمام انبیاء کرام مرکزی مسئلہ دا توحید وا دی تسپکو نگوری تر سوچی دنیا کے دا مسئلہ دا توحید اللہ نو دنیا با آبادوی او دا مسئلہ دا توحید نوانو بیا اللہ دنیا نپریدی بیا با اللہ دنیا روانی دی مسئلے تا سپک نگوری دا دمرا قیمتی مسئلہ وا چھ انبیاء کرامو دا دے دا پارا در او خپل دیوار او خپل وطنون او خپل کلی پری خودی دی دا سپکا او نگانے دا خو آغا مسئلہ وا چھ انبیاء کرام دے دا وجن شہیدان شوی دی دا خو آغا مسئلہ وا چھ دا دے دا وجن سید الانبیاء او دا سیڈیر انبیاء دا کلو نیستلی شوی دی دے تسپکو نگورے مسئلہ دا توحید
صرف توحید نا مسئلہ د توحید بیان کا، رد شرکوں کا، مسئلہ د سنت بیان کا اور رد بدعتوں کا. دنیا کی عزتم پدیو پیغمبر پاک صحابہ توے کتا سدا خبر امانلا او دا مزلت کوزکڑا عرب او عجم دا بستا سو خادمانی او تاسو به سردارانی ای، تاسو به دا غي سردارانی ای. دا خو آغا مسئلہ وا چې د یورپ کلیساګانې د دې غلامې ګرځېدلې وې، هغه ګرجې او کلیسې د دې کلمې د وجنا غلامان ګرځېدلي وو. دا خو هغه کلمه وه چې انقلاب په دې باندې مکه او مدینه کې راغلی او ټوله دنیا کې راغلی. دې تسبکو نه ګورې، دې تسبک چې قتل نو ابو لهب او ابو جهل قتلو. ولې الهذا جماعتنا وی الہذا جماعتنا صرف دی پوچھے غنتے مسئلے لوے تا منگرا جمع کریو. دی اغیم کافرو دی مسئلے تاوڑاوے وی تا صرف دا مسئلہ کے بلا در لن درزی وی او زبا دا کوما او دا بزما تر مرگا پوری دا مسئلے دا بزما مرکزی محوری زبا توحید بیانو ما او پا توحید باندی بزما دوستانا او زما دشمنی بوی. حب پی اللہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. اب پا دی مسئلہ باندی که زہر سمرا تاسو ما تسبق گورئی خو زما مرکزی مسئلہ بداوی و توایت دا با بیانوم پا دی دوکا نشے چه تال باز خلق را شیر جی مسئلہ توحید اس چه کم دنو گزاراو کا دا وقت دے ندے چه مسئلہ پا مسئلہ توحید نیو کی گی واللہ کا مولا سر یوشم چه ما سرا پا مسئلہ توحید نیو کی گی واللہ کا دا پندور مولا بدتی سرا یوشم. مسئلہ توحید بنمانی مشرک بی پخوانے بدتی بی پخوانے او زبد دی پندور سٹور سرا صرف پدی او کی گم چه دے بما توئی چه امن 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 پا توحید رازی امن پا سنت رازی او چه دے توحید او دے سنت امن نہیں. مالا دا مریم نواز امن ندے پکار پلکار دے کئی مریم نواز پیشوی مالا دا بے نظیر امن ندے پکار، مالا امن پکار دے دا قرآن او دا سنت پکار دے. زب دشمنیم پا قرآن او زما دوستانم پا قرآن او دا با مشن دا موحدینوی، دا با مشن دا موحدین. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ ہر پیغمبر تے داویلو قائدہ مستمرہ قانون کلی ہر موحد تبداوی پار دور کے بوئی. ولی تی آوازے دغه مسئلہ دا بلا مسئلہ نشتہ دے و توایا او دغه مسئلہ دا. وکذالک هم دارنگے تفصیل سر بیانو من آیاتنا دا توحید آغا ادلہ من بیانو چه حق ظاہر شی ولی تستبیناو دے دا پارا چه ظاہر شی لار دا بیمانو. مجرم مشرک تاوے، مجرم بدتی تاوے، مجرم آغا چاہتا ہوئے چه آغا دا مجرمانو مل گرے. و توایا کتا تدا مسئلہ سپک اخکاری گی ما تدا مسئلہ دزمکی او دا اسمان درانہ دا زما خو ایمان دا دے زر دیر گناہگارم واللہ اللہ دی زمون گناہو نا پٹو ساتی اللہ دی معاف کی. خو زما ایمان دا دے چھ دا پیغمبر پاک ادنا نا ادنا سنت ادنا نا ادنا سنت داغی قیمت دزمکی او دا اسمان دیر دے دیکھا نا دے ویخی کیوں دے دا یو سنت دا یو طریقے دا پیغمبر داغی مقابلہ دا ٹھول دنیا نشکولے، دا ٹھول دنیا نشکولے. سر زر بسی سپین زر بسی ڈالر بسی دینار بسی درہم بسی جیداد بسی بادشاہی بسی. ہاں یو رس بادشاہی بل رس گدائی یو رس چه دے نو آغا پا جلسی دی جلسون دی بل رس جیلونو کے پراتے دی او انڈرگراؤنڈ دی دغا شیزو نہیں دا دنیا دغا بادشاہی دا. یا
د چالمبر اوچتولو ته اغله ټیم نه دومره متکبر او یا چې کم نه نو بیا په انډرګراوند پټیږي او پته هم نه لګي د دنیا خدغه بادشاهي ده. نمرود خلکو لیدلو چې د خدای توپ دعوی کړی وه او چې بیا مرداریږي نو په ذلت مرداریږي. فرعون خلکو لیدلو چې د الوهیت دعوی کړی وه وی انا ربکم الاعلی او چې بیا غرقیږي نو په بړلو غرقیږي او چغې وی او څوک د بچاو واله نشته. داسې ډیر خلکو صحیح کړه او ډیر ظالمان ډیر جبابره لاړل ختم شو. د هغوی بادشاهي څه بادشاهي وه اسم نه د هغوی یا ډالر د هغوی یا سکې د هغوی یغه زر او د هغوی یغه در او دیوار د هغوی یغه سیل سپاټې او د هغوی یغه آسایش او آرایش نن چرته دي نن هغه نشته او د دې موجوده دا به سبا ني د دې موجوده دا به سبا نه دا اسم نه دي سبا چې تا سره پاتې کېږي نو مر ربک مر ربک توحید دے آغا قبر کی بیا دا پکار نرازی اس توحید با پکار رازی. من نبیوک ستا سوک پیغمبرو د چا په طریقه د ژوند تیر کړو ما دینک ستا قانون سو نو ملګرتیا هغه چې دا نو په سکا په توحید او سنت او په قانون اسلام تا د ملګرتیا محور او معیار دی. کتا تو سو کوئی چې مسئلہ کی سستیو کا او مسئلہ کی گنجائشو کا یا روای ما تا خیرالی موایا ما تا خیرالی موایا ستا خیرالی اغزان لکے یا ما تا اڈو استقبال مکو جو ما مبوز تقریر لا ما مبوز تقریر لا زمانہ با خدای آغا تا پوس کی چه سور زکم زائتا رسی دیش ای ضرورت نشتا. مشرک و بدتی سرا لچکو نکی او دغه مشرکان دی دغه بدعتیان دی دا چې زما او ستا مقابل د توحید او سنت تخرندانو او توحید او سنت تخرندان دی او توحید او سنت تخرندان په دې خوشاله نشي چې ګینه ما ته بدعتي خله چینګه کړه د بدعتي خله چینګول دام د حرامي توبې. وکذالک هم دارنګه نفصل الآیات تفصیل سره بیانو من آیاتنا بار بار تفصیل سرا او دید پارا چپ مواضح شی لار د بیمانو مجرمانو قل انی نهیتو زینن با پا دیکھتے فاو سبق خو میں ډیر ویلو یو خبر کوما چونکہ ترس کے قضائی ډیر شوی وا وجداوا چې صدر رجب درسو نو در رجب د درس نه پس بیا چې دنو ز بهر سفر باندې لاړم او بیا چرالو نو اخترو بیا کلا دلته یو ورځ دوه مخکې ما رابطه وکړه نو څه نور عوارضو د هغې د وجې نه انشاءالله درس په خپل هفتوار چې دی نو مسلسل ساتو ملګري خبر هم کوي او بار چې څومره دي هغوی ته هم دعوت وچلوئ چې الله رب العزت زموږ ستاسو حافظ او ناصر شي او دا زموږ صدقې